د مشرتابه په چوکۍ ناست قدرمنو مشرانو ته تاوده احترامونه. وای توبه توبه دا ستا له هرو مې توبه ناصحه، توبه توبه دا ستا له هرو مې توبه ناصحه، ته سره ګلان کر او سره ازغرې به ناصحه. دا اویا ورې جګې جګې سپینې غټې پستې تر پښتني سپینې مېرمن یې زیاتوه ناصحه. او یا غلمان خو د پیمخو هلکانو په څېر په دا هلکانو باندې ته ځان غولوه ناصحه. زه نه شراب او نه انګور نه شیرازۍ غواړمه، هر چاته غواړمه ښه ژوند ښه حوصله ناصحه. زه نه شراب او نه انګور نه شیرازۍ غواړمه، امن کوټه او دغه خپله پښتنه ناصحه. دا هورې مړې غلمان حلال کم دا جنت څه کوم، ته چې سجدې کوې په ها او په دا اسره ناصحه. او زه په ظاهره او باطن د خدای رضا غواړمه، زه په ظاهره او باطن د خدای رضا غواړمه، هورې غلمان زه نه کوم مه یې ستایه ناصحه. دا یو نظم د بخښنه غواړم لږ وخت کې کوچنی نظم ده. عنوان یې د واده سوی پښتون، واده پښتون یې عنوان ده. وایي له بل چا نه د موږ په خپله خپل دیوان سوځلی، په وطن ظلم او په خپله مو خپل ځان سوځلی. هسې دا ستار د پښتونوالي په سر پاس لري، دغه پښتون توري بلا سره هم لاس لري. پخوا به ښځې ودېدې اوس مو سړیان واده سوو، په پښتنو کې خو ګڼ شمېر مبارزان واده سوو. پښتون چې ښه د مخ سړی وي په بلا واده سي، ته چې بابا او لالا بولې په رښتیا واده سي. تورې بلا دا راته وایه څو ودونه کوې، تورې بلا دا راته وایه څو ودونه کوې، کلمه وایه خو دا ووایه لمنځونه کوې. تورې او سرې بلا دیبان او شاپیران واده کړل، په پښتنو کې یو ګڼ شمېر دانشوران واده کړل. او حیران سم پاتې زه نران که ګیدړان وستایم، حیران سم پاتې زه نران که ګیدړان وستایم. زه دا ناوړه شاعران که ادیبان وستاړم، شاړې آبادې او آبادې به ته شاړې لیکې، شاعره شرم وکړه ته په دراوۍ غاړې لیکې. ګرانو کږه نرۍ سیده دې په نیستۍ جوړه سه، قلم دې مات ستا په دراوۍ دې په تارۍ جوړه سه. د کلۍ ګل چې شینخالۍ تا ته په ستن وګنډي، په دغه ستن دې ریاکاره ستا کفن وګنډي. ستا د وطن په وسایلو اوس د چا قبضه ده، بازار ته تللو په راتللو دې د چا قبضه ده. وطن اختیار ګرانو دې ځال که بیا یې زلفان وستایه، بیا یې دا تورې اوږدې سترګې سره شونډان وستایه. حب الوطن من الایمان ملا صاحب څه کې وایه، حب الوطن من الایمان ملا صاحب څه کې وایه، په خپل ایمان په خپل وجدان ملا صاحب څه کې وایه. د امارات ملایان دا په ذوالرحمن نه مني، دا علما بیا په کابل کې ملایان نه مني. یوم الله یوم رسول دا سپین قرآن مو یو ده، یو پښتانه یو مذهب دین او ایمان مو یو ده. د امارات ملا په دغه ملا تور لګوي، دغه ملا د امارات په ملا اور لګوي. زه د عیسی په غوندې اسمان ورته ختلی نسم، یا د کارون په څېر په ځمکه ننوتلی نسم. شاباس تکړه سه له دا خوا یې له اخوا پیدا که، شاباس تکړه سه له دا خوا یې له اخوا پیدا که. زما وژلو ته ملا صاحب یوه فتوا پیدا کړه، دې پیری نه او هسې نسي یې شیطان وزني، ته ورته ګوره مسلمان تک سپین انسان وزني. خدایه زه نه غواړم ماڼۍ او نه دنیا غواړمه، زه له دا خلکو انسانانو څخه پناه غواړمه. دا له ظاهره په ظاهره ظاهر وایي درته، دا له ظاهره په ظاهره ظاهر وایي درته، له خېټې نه ده له کتاب څخه ایستا یې درته. مننه له توجه څخه.